Bismillahirrahmanirrahim. په افغانستان کې د القاعده ډلې شتون په اړه د ملګرو ملتونو امنیت شورا راپور اسلامي امارات رد کړی دی. ذبیح الله مجاهد د غبرګون په ډول وایي اسلامي امارات دغه تور په کلکه ردوي. مجاهد زیاتوي متاسفانه د ملګرو ملتونو له درس نه د افغانستان په اسلامي امارات باندې د تور پوری کولو یو منظم پروګرام پیل شوی چې تل پروپاګند کوي. سلام وخت مو پخې د نن خبره د همدې موضوع په تړاو را سره په خبروونه کې پخوانی ډیپلوماټ شغالی عزیز ماری جمیل مدی ماری سای پخې راسی ملګرو ملتونه ولی په زور د افغانستان په اړه کله ناکله منفي تبلیغات کوي. مننه تاسو تخنیکي همکاران ته قلم لیدون کاردونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. ګوره دا لوبې دي، لوبه شروع شوې ده. ټول په دې باندې کېږي ته د افغانستان له 12 خو نه خو دا 14 کلونه پورته پرې پېږي. بله دواړه خوای ګوره ملګرو ملتو سازمان اول خپل مطلق استقلالیت او خپلواکي نه لري. بل دا معمولا د زبرځواک هیوادو څخه ته بودیجه ورکوي، دغه پالیسي مخې ته اچول مخې ته بیایي او دا ثابته شوې هم ده تر ډېره بریده پورې. عین وخت چې افغانستان کې تحولات هغه ډاکټر نجیب د دوی په دفتر کې مسه تر اوسه پورې دوی څه ونه ویلې چې څه وسوله. معمولا خو د رادیت نه لري په ځینو هیوادو کې جګړه کېږي، انسان مړ کېږي، حتی بشر حقوق ته اعلان نه کوي، په ځینو ځایو کې بیا اعلان کېږي. مثال په توګه دوی د زبرځواک هیوادو هغه پروګرام برنامه مخې ته بیایي چې دا ثابتوي دا په نړۍ کې وایي د القاعده ټي ټي پي مثلا داعش ډله په افغانستان کې موجود دي، خو نه کره سند وړاندې کوي، نه شواهد وړاندې کوي، نه وایي دا ډله چا راوستي دي، څنګه راغلي دي، په کوم اسره، په کوم لګښت، له کوم لار راغلي دي، ولې راغلي دي. دا دلایل پکې نه وایي. صرف روسیې ته او شرق غرب د شرقي بلاک ته تهدید جوړول موږ استعمالوي. له دې خوا طالبان یا اسلامي امارات د طالبانو هم ردول کوي، نه وایي چې کره شواهد وړاندې کړي، اسناد وړاندې کړي، ویډیو ثبت کړي، مدارک یا له مقابل لور نه اسناد غواړي، ستا دا ادعا کوي په ما باندې دلته مملکت ته هویت ته حیثیت ته آبرو ته عزت مې ده، ته ولې په ما باندې داتونه لګوي؟ بله مالک صاحب، د دفاع وزارت چارواکي وایي چې په افغانستان کې د تاجکستاني وګړو او پاکستاني ترهګریزو اشخاصو په افغانستان کې استفاده کیږي. ګورې دا خو په عمومي کچه باندې که اوس موږ واقعت ووایو په دې باندې ټول پوهېږي نړیوال، ته چې طالبان هر څه ووایي دلته امنیت ته هغه څه دا کانکریټي دیوالو ته ګوري، دا د کانکریټ دیوال نه چې ولاړ دي چارواکي ځانه پټ کړي دي او ملت تاسې پاتې ده. دا او دا سری موټر کې دوی ګرځېدل، شپاړس او پنځلس او دیارلس باډیګاردان موټر پسې روان، یو ګاډی وځي، دیارلس ګاډي پسې باډیګاردان روان دي، یو خو بلې جوړ کړی په دې سړکو کې او مشر هم له ډار نه راوځي. دا په خپله ثبوت ده، نړیوال وایي چې امنیت نشته. بیا نو کله کله دوی ادعا کوي دلته ولا صاحب پاکستانی ونیول سه، دلته تاجکستانی ونیول سه، دلته ایرانی ونیول سه، دلته ازبک ونیول سه، او کله کله بیا نو دازین کېږي په مشهور ډول کسان وزل کېږي، استخبارات ویده ده، نه وایي دا چا و که څنګه سوی ده. بله یو خواته بیا کله کله ټاکو ټوک او انفجار هم کېږي په دې داسې برچی خواته، بیا داعش مسؤلیت مني، بیا داعش خراسان ده، داعش خراسان بیرته ځي، بیا جبهه مقاومت سره یو ځای کېږي. دغه لوبې دي چې دې کې باید استخبارات او طالبان امنیتي سکتور باید ډېر فعال واوسي، که رښتیا هم دوی په کې لاس نه لري. بیا نو دولت په هېڅ باندې له خپل عزت ته، له افغانستان او له خپلو وګړي دې راست حفاظت ته باید پام وکړي. دا خو راځي لوبه ده، افغانستان یې جګړې ډګر جوړ کړی ده، وایي دلته داعش او القاعده او دا او دا دي، سبا ته زمینه مسایل چې موږ ورځو صاحب حاصل ترامپ نه لګیا ده، وایي زه باګرام ته ځم، دې خوا ته چین را نږدې شوی ده، دغه د مخې ډبول لپاره څه وکړي؟ کراکرا خو راغی، ایران له یوې خوا راغی، چین له بلې خوا راغی، خو روسیه راغله. بله مارش صاحب، دلته اوسنی حکومت بار بار یادونه کړې چې داعش په پراخه معنا په پراخه کچه د دې پر وړاندې مبارزه روانه ده. هر څوک چې د افغانستان امنیت ګډوډوي د دې پر وړاندې مبارزه روانه ده. اما کله کله ګاونډي هیوادونه هم تور پوری کوي، ملګرو ملتونه هم دا تور پوری کړی. اوس موږ تاسو ته څه کول پکار دي په ټوله کې په نظامي برخه کې د لا مسلکیتوب د لا نور چوکاټونو جوړولو چې د امنیتي او نورې برخې لا پیاوړې سي تر څو د نړۍ تور هم نور نه وي او د ګاونډیانو تور هم نه وي
او نړۍ ته مو دا ثابته کړې چې اوس افغانستان یو امن لرونکی هیواد دی. که وګورو تر ډېره پورې د تیر شل کلن نظام په تېرېدو سره اوسنی حکومت چې کله کله راغلی امن یې راوستی. ګورې دا دوه حالات دي، بله دوه حالات دي. نړۍ خو راځي دلته ډګر جوړ کړی، بله خپل عریف روسیا شرق دا خپل عریفانو ته ګواښونه کوي په همدې خاوره، بله او غرب راځي شرق ته دلته پروګرامونه مخکې له مخکې مقدمې جوړوي، زینتونه جوړوي، خلک متوجه کېدو ته ولا القاعده او تورستان ډلې دي چې یعنې بیا حرکت راوکم راسم او منتخب جوړ کړي. یو دا حالت ده چې موږ منفي خواته روان یو، که سیاستمداران دې موږ سمه لوبه ونه کړي، بېرته پاتې سي، ناکام سي، لکه دا 50 کاله چې بې کفایته رژیمونه راتلل او ملت قرباني ورکوله او ملت هم ویده و د هر چاپ سي چاشکې کولې او زندهباد و نارې ورته ولې. که اوس چېرې هوښیار سي برعکس کېدای سي، برعکس په دې معنا که ملګرو ملتو سازمانه چاره اجنډه او برنامه لري، شاید څوک دي ما په دې کار نشته، ته راځې ما ته وایې دلته القاعده او ټي ټي پي او داعش او دا او دا ده، راځه نو پروګرام مې دغه ده، برنامه مې دا ده، راکه دومره پیسې او دغه شرایط مې ومنه چې زه درته مهار کړم. دلته بیا لوبه په کار ده، راځه نو لکه پاکستان او ایران خو دې له ملګرو ملتو نه دنیا نه پیسې واخله، ته هم په دې لوبه کې ورشریک شه، ته هم پوهېږې چې دلته څه نه څه نه ترګه څه د القاعده هغه هم پوهېږي، راځه نو لوبه سره شروع کړه، دروغ هوایي ډزې کوه، د افغان مه وژنه، یو یو افغان ماوان یو لونه یې خواته واروه، دا غرونه وله ډزې کوه او شپې اعلان کوه چې ولا هلته ډېر غټ القاعده ډله وه، او هغه ته وایه چې راځه نو چل همدغه ده، ما مه وژنه، نو چېرته روان یې؟ ټارګېټ د ایران ده، که تاجکستان راسې معامله وکړو، او که بله خوا معامله کې معاملې ورسره وکړه، راځه نو ګټه واخلی، او که بیا تا معاملې نه کوي، دوی خپل پروګرامونه لري، دوی کراور دي، بیا تا هم کېنئ هغه څه بیا معامله نه کوي، هغه هم په داخله وهي لرې کوي، او دوی بیا راځي بیا دغه ډګر ده، دا وینې دي، بادېدل دي، ویشتل دي، ټکول دي، یو دوه درې تالیچر راپیدا کوي، بیا یې کېنئ، بیا نو په هغه وخت کې نو معامله به دوی د شرق و غرب زوري، افغانستان بیا قرباني ورکړي. دغه حالت ته موږ ډارېږو. نور 50 کالو کې دا کار نه وسول، بله د مجاهد په نوم ډله تپر راغله، ټول مفسد او غله واده ټول، بله دغه پاک مجاهدین به چارګان د خاور لاندې کړغه لاړ، د کمونیست مامانا باندې یو ډله راغله، ټول جوسان و، یو څه ځوانان یې ساساتي را پیدا خاور لاندې کړ، همدغسې طالب ډله ده او که داعش ده او که بله بله، همدغه شکل را پیدا کېږي. دا یو واقعیت ده. اوس ورته وایي چې طالب او طالبي پرېږده، دغه عمارت جوړ کړی، دولت جوړ کړی، سیستم برابر کړه، بله نظم برابر کړه، اصول برابر کړه، معیاري حکومت برابر کړه، اساسي قانون جوړ کړه، حکومت دې جوړ کړه، دایمي کابینه جوړه کړه، مسلکي کسان، ټول کسان هوښیار او په ژمن هېواد باندې تکیه، په دوی تکیه وکړه، ژمن د وطن پاک مخلص کسان کرا کرا راسه، نړۍ سره اړیکې جوړې کړه، حکومتداري وکړه، خپل تاریخ ته، خپل نسل ته، خپل اولاد ته، خپل بچیان ته، نو غلا او فساد ته فکر مه کوه، بله ته نو دې ته فکر مه کوه چې پردي راوسته یا پردي ته دې سترګې نیولي یا یې پردی جوړ کړي، خپل حاکم سه، خپل صاحب سه، خپل مدیر سه کار شروع کړه، زده دې نه ده پوه مسکي کسان راول سره مرسته وکړي، نو نه دا غمیز او دا جګړې لرې کړه، لکه ایران، لکه پاکستان، لکه نور، ټول پرمختګ وکړه، وړاندې لاړ، بله موږ همدې ته پاتې یو صاحب پخوا په فلانی موږ داسې کړو، بهرانیانو لاسته دا ده، بهرانیان خود تفرقه در تاسو شل دې استفاده کوي، د پښتون او تاجک، هزار او ازبک په پردي راځي، د تاته د یو تنظیم د بل تنظیم ټاپې در باندې وایي، د مذهبي جګړې جوړې، دغه اوس څو غږېږي، که چېرې د جبې مقامت په طرفداري وغږېږي. بله ډېره مننه ماری صاحب، بله اوس سوال هم همدادی، بله ماری صاحب، او که د طالب په نفس باندې خبر جوړ کړو جبه دې وغندله، بس بیا الله بېګر د طالب او بیا یاد دا ټاپي دا ټاپو باندې ټول خلک چې ملي دریځ لري، ملي فکر لري، یو خوا نه یو خوا په طالبانو کې هم داسې ډلې شته چې وظیفه ورکړل شوې طالب په نوم کسان راټول شوي دي، همدا پنجاب پیسې ورکړي چې ملي خلک. ډېره مننه مارج صاحب. اوس سوال هم همدا دی، کوم نړیوال چې پروپاګند خپروي، کوم نړیوال چې د افغانستان په اړه منفي تبلیغات کوي، د دې مخنیوی وکړو؟ او تاسو ډېرو ښو ټکو ته نور هم اشاره وکړه چې مثلا باید نور د افغانستان د جنگ لور ته ولاړ نه سي. اوس څه ډول کولای سو چې د تېرو حکومتونو هغه چارواکي چې کله ناکله
په نورو بهرنیو هیوادونو کې منفي تبلیغات کوي د ملي یووالي لپاره لار پرانیزو تر څو د هیواد په ګډه جوړ کړو د ملي یووالي غږ اوچت کړو. بله هغه پردي کسان پخواني کسان چې پردي ملکونو کې پراته دي باور او کدي هغوی امتحان ورکړه. بله موږ پرې خبر یو حتی په مجالسو کې چې موږ خبرې خو دوی نه خبروي هغه کسان سره پردي هیوادونه نور معامله نه کوي، نه اعتبار پرې لري، نه په درنده سترګو ورته ګوري. حتی په مجالسو کې ډېر سپکې یادوي. بله دا یقین وکړه چې دا دروغ نه تبلیغ نه دی، که د هر قوم اعتبار د پخواني غله او مفسدین د تخیل. بله طالبان خاص هم نه مني، امریکا نه مني، دوی خو په دوه کې تړون کړی دی. دا مسله اسانې ده. بله ملت واقعي توګه درته وایم که بهر دي که دننه دي ډېره کرکه او نفرت دوی نه کوي، ولو که د دوی د تبارو د قوم هم دي سخت نفرت او کرکه پرې کوي. هغه ختم دي، هغه هسې ځان نه کېني، دې خوا خوا ته نور هم ځان شرموي. څومره چې خونېږي ځان نه شرموي، غلا یې راپره ملا کېږي، نور م سپکي، هغه خدای سپک پیدا کړي دي، هغوی نه خلاص دي. راسه اوس ته اوسني حالت کې استخبارات دې قوي که هغه تبلیغات پسې مه ګرځئ، هغوی تبلیغات څوک نه مني، د بهرنیانو مداخلې مخه نیول کېږي، تبلیغات څوک نه مني، ملت اوس هوښیارېږي ورځ په ورځ. یو څه کودن پاتې دي، هغه هم راپورته کېږي، کرا کرا هوښیارېږي. نور ټول پېږي په ګډو تاوان باندې خبر دي. ته د استخبارات قوي که، پردي تالي څټې مه پرېږده، پردۍ برنامې مه پرېږده په هېواد کې، که رښتیا ترهګر یو څوک رانوتي هغه مه پرېږده، مخدرات توی که څوک قاچاق اوس هم کوي هغه مه پرېږده. نظام دې جوړ کړه، نظم دې جوړ کړه، کله د نظم اداره جوړه کړي، کله استخبارات دې قوي کړي، نور نه بیا نو دا خبر لکه دا اوس ګوره جبهې مقاومت په نومه دي او دوه درې هلکان بر ناحقه وزن یو چېرته بر ناحقه وزن کېږي، که بیا دوی سره کوم معامله وسي هله وایي نسل کوشي سا زره کوشه پنجشیره کوشي. بله بیا چې دوی کوم مطالب وزن بیا وایي چې صاحب نرو یې جبهې مقاومت او صاحب جبهې ازادي ډېره ډېره مننه کومه. بله طالبه کوشي کوي ډېره مننه، چې دې خلک په سوي دي ډېره مننه. طالبان دا وایي چې دا خاوره تا ده، مالک ته، د افغانان دي، دا ټول یې که منظم یې که حکومت جوړ که، مه کوه نور د لوبو میدان لوبو ډاکه د رقابتو. ډېره ډېره مننه، ډېره ډېره مننه. پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز ماریج. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. همدې موضوع د لا وضاحت لپاره خلیل احمد ندیم سیسشنو کې میلمه دی. ندیم صاحب په خیر راسئ. د نن خبرې ته ملګرو ملتونه ولې کله ناکله دا ډول پروپاګند خپروي؟ ستاسو نظر څه دی په دې برخه کې؟ سلامونه تاسو ته، ستاسو همکارانو ته او د ژوندون تلویزیون درنو لیدونکو ته. هر ځای چې دي زما سلامونه او نیکې هیلې ورسیږي. وعلیکم السلام. خبره دا ده چې تاسو خو په جریان کې چې الزوایری په وزیر اکبر خان کې وو، په شیرپور کې وو، بالاخره د امریکایي درون په وسیله ووژل شو. دلته داسې سناریو دی د استخبارات، دنیا د استخبارات او د پاکستان د استخباراتو له لارې روان دی چې خپله پاکستان دا زمینه برابره کړه چې الزوایری راولی کابل ته، په اصطلاح بیا دنیا ته وخی چې ګوره القاعده مشر په پاکستان کې نه دی او القاعده په پاکستان کې شتون نه لري، آیا او دا په افغانستان کې شتون لري. د دغه وجې ده په اصطلاح خپل د ثبوت دپاره دا کار وکړي او دا یې پر دا پلی پر طالبانو واچوله. نو اوس هم خبر، اصله خبره دا ده چې د افغانستان مشکل نه د داعش مسله ده، نه دی القاعده مسله ده. القاعده هم امریکایانو جوړ کړی، داعش هم امریکایانو جوړ کړی او دلته په پاکستان کې روزل شوي دي، په پاکستان کې ترینینګ لیدلی دي. ټول دا مسله پاکستان پورې اړه لري. اما دلته طالبان مشکل چی ده؟ طالبان داسې مشکل ده چې اوس قدرت رسیدلی دي، غیر د طالبه بل څوک دوی نه مني چې بس په قدرت، غیر مثلا معینیت وزارت دوی ژمنه کړې دي غیر طالب بل چاته نه ورکي، شاید چې یو څوک موږ چې طالب پلوی ورکي. او حتی د بل تیر نظام خلک هم ولو صادق اوسي دوی ته، حتی متخصص اوسي دوی ته د معینیت چوکي وزارت نه ورکي. بل دا چې مثلا د خدای عمل چې هغه تحصیل دی، د علم دی، کس د علم دی، د نجونو درس د نرو دپاره فرض دی، ګوره هغه باندې دوی توجه نه کوي. مثلا په امارات کې ځینې وزیران، ځینې علما، ځینې دانشمندان لکه مثلا شیخ صاحب دلاور دی، نور دی، نور دی، ټول پر دې باندې تاکید کوي چې علم دغونې چې دینی علوم فرض دي سل چنده
مثبته او اصلي ونم فردي دي دي د افغانستان دی ودی د پاره د افغانستان دی مشکلات د حل د پاره د دغه یاته نوې کلیپونه د لاس بلاسکی کی د شیخ صاحب دلاور چېغه شیخ الحدیث دی اما متاسفانه چې د زین نور کړی دی چې د زمينه د تحصیل د انجولو د پاره د شپږم سیم په پورته پانتونونه د کار ها مثلا په کابینه کې حتی د تاریخ په اسلام کې شدي داسې ونډه درلوده چې په لوړ مقاماتو کې کار کړی دی شاروالی کړی دی په دې هیوادو کې د اسلام په صدر کې اما دلته ګورئ چې دغه یوه ښځه هلته په کابینه کې نسته هلته هېڅ دوی ونډه دوی ته نه ورکوي نو دا خو د منلو وړ نه د افغان ولس دپاره دی او نه د دنیا دپاره دغه پلمې او بانې او دا شیان چې جوړي خاص دی فشار دی چې پر طالبان راولي. نادیم صاحب تاسو د تعلیم موضوع ته اشاره وکړله چې دا یوه اړتیا ده په شمول په کابینه کې هم ځینې وزیران وایي لکه مثلا شیخ صاحب دلاور ښاغلی عباس تانکزی وزیر صاحب دفاع کورنیو چارو وزیر داسې نور مشران هم ستا په کابینه کې یا د نظام په اډانه کې اوس مثلا وزیر دفاع وایي که ډاکټر نه وي که انجینر نه وي که پیلوټ نه وي که امنیتي ځواکونه نه وي دا یوه اړتیا ده او هغه هیواد پرمختګ نسي کولی. د زده کړو مسلې ته اشاره کوي که چیرې تعلیم نه وي او دا یوه اړتیا ده دې ته باید تسلیم سو دې موضوع ته. تاسو د ښاغلي عباس تانکزی خبرې کله کله اورئ چې وایي تعلیم پر هر نارینه او ښځینه باندې فرض دی همداسې شیخ صاحب دلاور ځینې نور مشران اما ستونزه بیا دلته چیرته لیدل کیږي د اسلامي امارت په راتګ سره درې کاله تیریږي اما د نجونو پر مخ د تعلیم دروازې بندې دي ستونزه به چیرته وي تاسو مخکې اشاره وکړه چې ځینې اشخاص نه غواړي د نظام په اډانه یا په کابینه کې چې د نجونو زده کړې یا تعلیم برخه لا قوي سي یا پیاوړې سي یا اجازه ورته ورکول سي که چیرې طالبان غواړي چې دا د آی اس آی په اصطلاح د استخباراتو نورو کړیو اغه رول په افغانستان کې رد کې او رښتیا دا وایي چې موږ د دوی په کول نه کو د دوی په امر نه کو دوی واضح به د خپل دریز روشان کی او ولست دی وایي چې ولی دوی دا کار کوي او دلته په ګوره چې مثلا ځینی وزیران تاسو یاد کړه دوی پر دې باندې ژمن دي دوی پر دې باندې تاکید کوي اته د غتیر یک شنبه یو دی روحاني شخصیت چې د مدرسې خاوند دی د باران د طلب په غونډه کې دا خبر ورکړه چې په دې هیواد کې ډېر ظلم روان دی او ظلم په دې شکل روان دی چې په ناحقه خلک قاضیان ناست دي 14 کاله 13 کاله حبس ورکوي خلکو ته الان چې اصلا دوی ګناه لري دلته ناست دي دا ډېر دغه خبر ډېر غټ اختار دی د طالبانو دپاره چې دوی به دا خبره واوري چې حتی د دوی خپله روحاني شخصیت صاحب سرور هغه دا خبره وکړه نو په دې بدی عادت تاسو ته وایم چې اته د دوی اشتباه د طالبان یو هم داده چې تاسو ته معلوم دی مخکې تاسو د عباس تانکزی خبره وکړه چې عباس تانکزی د 2001 په دې خوا چې په دې ټولو مذاکراتو کې ښکیل دی او د خپل هم دا خبره وکړه او ټول دغه مذاکرات د منطق په اساس باندې کامیابی ته ورسېده او د دوی چې راله دلته چې قدرت ترلاسه کړي عباس تانکزی وینډي وزارت خارجه مقرر شو بلان چې دی باید رئیس الوزراء وای په دې چې داس یو شخصیت چې ولس پر د باندې راټولېږي او خلک د خبره ونی دی با تحصیل شخصیت دی د کورنۍ ټول تحصیل لري بله هغه بیل موضوع ده ښاغلی نادیم دلته سوال دا دی چې دا شرعي چوکاټ کې ستونزه ده او یو میکانیزم جوړیږي کنه بله ستونزه ده او تاسو خپله هیله لرئ کوم وضعیت چې ساری د افغانستان تعلیمي برخه فکر کوئ چې اجازه به ورکول سي نجونو ته ستاسو نظر څه دی په دې برخه کې او څومره اړتیا یې ګڼئ بله چې ځینې وزیران دي څلور پنځه شپږ وزیران دي دا خلک دي چې امیرالمؤمنین هم نه پریږدي او دوی مثلا حتی یو وزیر وبا وایي بل وزیر وایي چې دغه دی مبا وایي ځینې وزیران وایي فرض عین دی نو زه نه پوهېږم چې دا فرض ویل یو شیخ الحدیث فرض ورته وایي او بل شیخ الحدیث یا شیخ ورته وایي چې مبا دی نو زه نه پوهېږم دوی د سره کښېني خپل منځ کې دا مسله حل کړي قرآن شریف دې کښېږ دي او د شریعت دې کښېږ دي او دوی د شریعت پر بنا باندې د علم پر بنا باندې د افغانستان د ضرورت پر بنا باندې د ولس د غوښتنو پر بنا باندې دا مسله حل کړي او یو توافق ته ورسېږي چې دلته دا ولس په جنجال کې دی خلک ګوري
د وطن تشتی د چی د پاره تشتی خپل د اولاد د آینده د پاره تشتی خلک نه غواړي چې د دوی اولاد به سواد پاشي پاتې شي د دوی جوړي به سواد پاتې شي دغه د پاره ګوري په زرګونو خلک د پاسپورت د پاره دغه کړي درخواستي کړی دی چې پاسپورت واخلي څه کوي دوی په څه غواړي چې خپل وطن پرېږدي ولاړ شي دا اوس زه چې دلته ناست یم که چیرې شرایط د تحصیل مساعد وای مساعد وي زه څه کوم نور څه کوي ټول خپل وطن ته راځي او هر څوک چې هره پوه لري د وطن د آبادي دپاره مصرفي اما دلته زه نه پوهېږم پنځه شپږ اووه نفره دوی د کوم ځای د قدرت اخیستی دی چې د ټول هېواد په مقابل کې درېږي زما نظر دا دی چې دغه وزیران دغه باشخصیته کسان چې په امارات په رهبري کې دي دوی دې سره کښېني وروره دا مسله خو چوکې نه دي دوی د دغو خلکو مخه ونیسي که دوی نه غواړي لیرې کې پرېږدي چې داسې اصولګرا خلک چې د وطن د ودې دپاره کار کوي د وطن د خلکو د تحصیل طرفداران دي او غواړي چې تعامل د دنیا سره وسي چې افغانستان د دې مشکلاتو حل سي دوی دې کښېني دا مسله دې حل کړي بلې ډېره مننه کوم نادیم صاحب محترم د نجونو د زده کړو د ښځو د کار مسله په یو اسلامي چوکاټ کې او اوسنی حکومت دا یادونه کوي چې دا یوه اړتیا ده او دا مني دا ستونزه اوسنی حکم البته ولس هم په یو شرعي چوکاټ کې دا هر څه غواړي ځکه اسلامي هیواد دی او دی هر څه ته اړتیا لري راځو دې ته چې د دې هر څه په ترسره کولو سره که چیرې اوسنی حکومت ورته حق اولیت ورکړي د دې ترڅنګ اساسي قانون د دې ترڅنګ ځینې نور مسایل د بیکاری مخه نیول د رسمیت پیژندنې په برخه کې څومره پرمختګ کیږي ګوره ډېره آسانه خبره ده ډېره آسانه خبره فرمول ده چې دوی د طالبان باید ورکړي اول د سبا د اعلان وکړي چې اول د عمله ټول مکتبونه د نجونو په مقابل کې خلاص دي پوهنتونونه د نجونو په مقابل کې خلاص دي د کار اخلي اما په سره په یو اصول باندې په یو ایجاب چې دوی وایي هغه ایجاب دو د افغان نجونې حاضر دي چې ایجاب کې ایجاب یې درلوده د ظاهرشاه د وخت ما په یاد ده چې نجونې چې مکتب نه د نجونو مکتب علیده و د نرانو تعلقانو علیده و او دوی پرون یې پر سر درلوده مکتبو ته تلله موږ زما په یاد ده چې موږ په مکتب کې ابتدایي کې موږ دنیا ته ویله بعد هغه بیا اووم سیم صرف نور د عربي مو ویله بیا پاسته بیا قرآن شریم ویله لسم سیم مو تصویر تفسیر ویله یولسم و دولسم منطق و عقاید موږ ویله داسې نه و چې دا کافر ملک دی او اوس دوی راغلی دي موږ مسلمانان کوي زه څه وایم دغه طلایي چانس چې راغلی طالبانو تاسې امنیت راویستلی فزیکي امنیت تاسې جزایر د قدرت ختم کړی تاسې فساد لیرې کړی تاسې مواد مخدره بند کړی دی دا ټول هغه مثبت ګامونه دي چې تاسې اخیستي دي دا یو طلایي چانس دی د اوس دغه کارونه چې تاسې کوئ دغه ګام هم واخی مه ډارېږئ پرېږدئ چې دا ستاسې نجونې دا زموږ خوندې موږ دوی دې باسواده شي دوی دې متخصص شي دوی دې په هر برخه کې چې غواړي دوی دې کار وکړي اوس دوی فکر کوي چې دغه انجینري کار چې دی ساحوي کار دی په دې او دا نه ده چې زه خپل یو انجینر یم چې انجینري کارونه هم شعبوي کارونه لري هم پلانګوداري په برخه کې انجینري دي هم په ساحوي دي پرېږدئ چې شعبوي کارونه محاسباتي کارونه دا ټول ډیزاینونه ټول د انجوري و کې چې چې خواله کوله چې با استعداد دي دوی او نور کارونه دي پرېږدي نران چې ساحه ته ولاړ شي دا کارونه او زه فکر کوم چې هیڅ مشکل په تحصیل کې نشته او ته نران زه تاسو ته وایم چې دغه انجوري با استعداد دي تاسو وګورئ په بانکو کې چې دا اوس انجوري کار کوي ډېر منظم ډېر د صداقت سره دوی کار کوي نو زه نه پوهېږم چې د څه شي دوی ویره لري چې ډېره مننه ډېره مننه خلیل احمد نادیم سیسشن کوي درنو لیدونکو ستاسو د ملتیا څخه هم نړۍ مننه کوم دا د نن شپې د نن خبره